سلام درنو لیدونکو، په دې ورسي څو ورځې کې په کابل کې پرلپسې بریدونه هغه هم تر ډیره په ملکی اهدافو دی. لوی سرنوالی په کارکونکو دوه ځلې او دارنګ تیر شپه کابل کې په یو هوټل باندې برید شوی، ترغه د مخه تیر ورځ په د حج اوقاف پر ریاست باندې په هلمند کې برید شوی. په د افغانستان په ځین نور نقاطو کې لیدل کېږي داسې تصور ورکول کېږي چې بڼه بدله شوې او د امریکای جنرال څو میاشتې د مخه په افغانستان کې د ناټو کوم قومندان د جنرال کمبل د امریکای سناته یو جرګګۍ ته دا خبر وکړه چې 2015 کال کې به وسلوال حکومت مخالفي د افغانستان د حکومت مخالف وسلوال دا له نظامي هدف پر ځای ملکی هدف باندې برید کوي. هغه وخت کې د جنرال کمبل تصور دا اوسي نظامي اډې بسې دي، د امریکایانو کمیږي، د افغانستان د اردو به قوي کیږي او ځایونه به محدود یا غل کلي اوس خبره بهر کیږي او مخالفینو ته به تر ډیره اهداف ملکی ورپاتې. خو له دې سره نور مسایل هم تړلي. هغه یو داسې وایي جنگي بڼه کېدای شي بدل شي او تره وغورځېږي په دې ملکی ادارو کې. اوس د افغانستان د حکومتي ځینو ادارو چې هغه نظامي دي دغه د کارکوونکو د تګ راتګ موټرونه هم بند کړي دي، د پارسې تیرو څو کلونو کې په بریدونه وشول. اوس داسې ښکاري چې د ملکی اړخ ته مخه کړې ده. څومره رښتیا هم ویلی شو چې دغه بڼه په بدلېدو ده یا بدله شوې ده؟ یا امریکایي جنرال سي مخکې د خبره وړاندوینه کړې ده، دوی رښتیا هم د حالاتو باندې پوهېږي او که د دې تر شا نور مسایل شته؟ په دې بحث کې درانه میلمانه دي راسره، د چارو درې درانه شنونکي بصیر رنجبر صاحب، انجینر صاحب رحیم ستار او عبدالرحمن فرقانی صاحب. خپلو درې وړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. رنجبر صاحب، دې وختو کې دا جګړې خو ډېره توده شوې. خپل د افغانستان حکومت وایي چې 22 ولایتونو کې اوس دوی عملیات روان دي. طالبان اوس کوم عملیات په سرلنۍ شروع کړي، دوی وایي ټول افغانستان کې دوی عملیات روان دي. کال ډېر خونړی بلل کېږي، مخکې تصور دا ورکول کېده. د جګړې تودوالی خو هر سړی ویني، بڼه یې په بدلېدو ده که نه؟ د لوی خدای په نامه تاسو ته، ګرانو میلمنو ته، تاسو همکارانو ته، لیدونکو تاسو تلویزیون ته احترامات باندې کوم. یقینا د جنگ بڼه بدله شوې ده او بدلېږي، د بدلېدو په حالت کې ده. مختلف عوامل په دې باندې تاثیر لري. دا چې هغه امریکایي پیشبیني کړې ده، زه د هغه سره هغونه متغغ نه یم، هم عقیده نه یم، ولې دې اصل سره چې دا بڼه بدلېږي دلته ډېر عوامل تاثیر لري. خو یو د موږ داخلي عوامل دي. د سولې خبرې تودې شوې دي. که تاسې خپلو پروګرامو ته هم دقت وکړئ، دا خبرې ډېرې تودې دي. هغه پخوا وارد چې دغه د پاکستان د ISI رئیس او د اردو لوی درسیز افغانستان ته راغله، پس لږ دا خبرې بیخي تودې شوې. هغوی مشخصو پیشنهادو سره راغلي وو. هر وخت چې یو ځای کې صلح شروع کیږي یا مذاکرات غواړي چې شروع شي، دواړه خوا غواړي چې یو جګ موقف نه دغه وکړي، خبرې وکړي، خبرې وکړي. په دې کې باید خپل زورمندي، توانمندي او دا تثبیت کړي په جامعه کې. مثلا په دې کې طالبان غواړي یعنی هم یا د پاکستان د فشار لاندې یا د نورو فشارو لاندې یا خپل غواړي چې حاضر شي مذاکرات وته، د غواړي په دې مذاکرات کې امتیازات واخلي. دقیقاً امتیازات په هغه حالت کې د اخیستی شي چې دی د یو زور نه ناحیه نه خبرې وکړي، نه د ضعف نه ناحیه برتري ولري. دی باید خپل شدت د عمل په جامعه کې هغه کې هم په نظامي موازی باندې هم په ملکی موازی باندې هر څه ته سي باید دی حملې وکړي، بحران ایجاد کړي، تشنج ایجاد کړي، چې دی پوسی چې خلکو ته وښیي یا جامعې ته وښیي چې زه کوی سم دا جامعه بې ثباته کړم، دا جامعه متشنجه کړم، بحران دی واړو. که تاسې ما سره مقابل طرف هم باید خپل نهایي زور نه کار واخلي. لکه چې آیخلي دوه ویشتو کې عملیات کوي دی او عملیات هم تجاه چې موږ وینو موافقانه عملیات دي په ډېرو ځایو کې، غیر له دغه غلچکي عملیاتو نه چې دوی موافقېږي په ځایو کې کوي. په هغه منظمو هغو کې چې هغوی غواړي چې کوم مرکز د ولایت یا مرکز د ولسوالي و ده ونیسي، اول خو نیوای نیسي، بیا کنی چې ډېر موقتي د دې لپاره چې دولت هم خپل نهایي زور دی ورښیي چې ته څه نشې کولی. یعنی د زنګ لاره نه ته نشې کېدی چې موافق شي. دغه عام پرنسپ د هر مذاکراتو نه مخکې ده شروع کیږي او دا نړیوال معمول ده. دا نړیوال معمول ده. دواړه خوا باید له نیرومند موزینه دی او زوراور موزینه مذاکراتو میسته لرسی. دا یو خبر ده. دغه شمالي ایرلند کې ما یو څل وسله وختو کوم چې دوی د مذاکرات کول حالت یې سولې خبرې اترې سره برسیره شو. دغه ډول بریدونه ډیر زیات شو. وینم کنه دا پټول ځای کې دا خبر ده. هر وخت چې د مذاکرات وغه کیږي باید خپل زوخت کار سي عرفت ته، یا به مذاکره کوي یا ځدی ورانوم خرابوند.
یعنی بالکان هیوادونو کې بالکان موضوع کې دا خبر دی تاسو سره شاهد یې سیده دي لبلی خوانه دښمن وبخید هغه څوک چې علاقه من دي دغه بینظمی او دغه غوته هر یو غواړي چې په دغه حالت کې خپل اهداف ته ورسي مثلا غیر دې چې طالبانو سره موږ غواړو مذاکره وکړو یا هغه د موږ علني وساغه ده داعش میدان ته راغټ کړی ده لبلی خوانه دا یو هدف من د ګډول دي داعش د سینې دې چې دا مدار اغلی ده افغانستان ته به حالت نه ده به حالت نه ده په دغه حالت کې راوسی دلته په دې کې کوي پاکستان خپل اهداف لري چې سره کم په دغه حالت کې د خپل امتیازات واخلي د خپل اهداف ته ورسي اهداف ټول دي نفوذ زیاته ولي ته خو دې لوی غره سي دا به دغه مملکت کې خپل تاثیرات خپل نفوذ ولري ما قال ان دغه مې شاته ویل چې په جنوبي اسیا کې یا په دغه منطقه د اسیا کې یا افغانستان پاکستان ته پاتې ده نور اسیا به نشمیرو چې خپل هغه لري چې ته چین د چرته نور یې جاپان د خپل نفوذ ساحه لري اقمار لري په دغه منطقه کې ټول هند نیولې ده ته جنوب دی اسیا او دغه دغه منطقه ایران مشمیره خپل ده ایران اوس منځنی ختیځ شروع منځنی انتخاب ځینی وای ښه چې افغانستان پاتې ده چې پاکستان بد په دې کې خپل نفوذ ولري او دې کې خپل اقتصادي تسلط ولري هم سیاسي تسلط ولري لبلې خوانه وخت دې هند سره غلري رقابت خصومت یا بل غلري لدې خوانه چې موږ هم سایه استو دښمن نه غواړي لدې خوانه ځانته د خطر نه غواړي چې لدې خوانه خطر ته متوجي دا نه غواړي کله ته هند موزي قوي کیږي اغل دوړ خوانه خطر ته ځان مواجه بولی معروض دی خطر واقعی کی هغه شی دی نه غواړي په کله نسبت هم دی به خپل اهداف ته ورسیږي کله غو مذاکرات نتیجه ته ورسیږي هغه کوم حالت کې پاکستان په کوم حالت کې کله رسیږي هغه په کوم حالت کې پوش هغه خپل امتیازات واخلي اوس دا منډي را منډي سیدي سره غړي پرونه راغلی نور هم راغلی وو دی وړي چې پښله پښه خپل موزي د ته راکی ثابت کی ثابت کی تاسو زنديګي مذاکرات نشو کیږم دا رسې ډېر خپل اهداف ته رسیدلی امریکا خپل اهداف لري په دې کې د داعش راتګ نه دلته دی نور راتګ دی په خپل خاطر د منګه به امنیتي نهایت زیات سوي ده د غړي بحراني دا نه تنها هغه عامل ده چې خارجي نیرو افغانستان نه وتل دا او وی فکر کوي چې خارجي نیرو وزینو منګه به موافق کسو منګه به دا اردو ته شکست ورکو عین قصاب پاسې دي نه چې اتحاد شوروي قوتونه افغانستان نو هم دغه څه وغره یو تخیل راغی چې د دولت ته په سادهګۍ شکایت وکوي سي چې بیا ونه شو هغه کار هغه جلابات جنگي او سم هم حالت ده نه روغان وتلې دي خارجي یا دي کم کم څه پاتې دي هغه جنگي هغه ډیر رول نه لري جنگي رول نه لري تو فکر کوي نو چې ما خارجي هغه نو دوی ساتل کار نو نو موږ ساده په دوی باندې بریالي توپ لا سره وړای شو د دې په خاطر زیات شوی دي دغه خاطر دا غټو خو یو بل خبره غسی دي انجن سب ستاره غدا د سي کله و دښمن په نظامی برخه کې کمزور شي بیا ملکی بریدونه زیاتې ملکی اهداف باندې ویل شو داسې څه اوس خو برعکس کاری بسم الله الرحمن الرحیم تاسو قدر منو ملمنو په تلویزیون درنو لیدونکو اوریدونکو ته سلامونه وعلیکم اصلا لکه څنګه چې رنجباسه ورته اشاره وکړه کله هم چې د سولې په نامه کوم حرکت شروع کیږي دواړه متخاصمې ډلې کوشش کوي برلاسی پیدا کړي اوس هغه اهداف چې په نظر کې نیول کیږي دغه اهمیت مهم دی چیرته دوی په خاطوګه کولای شي خپل اهداف ترلاسه کړي پنځامي مراکز او کې کپسل هاو اسکر سرمړشي نو د دې اثر په میډیا کې نړیوالو ته خپل ملت کې ډیر محسوس نه دی ولې په ملکی اهدافو کې ورډ کار ډیر اثر لري د اوسو حمله چې سرنوالې په کارمندانو وشوي مسجد کې وشوي په هلمند کې او پرون دلته د هوټل کې د معاملې وشوله دې ته نړیوال ډیر متوجي دي او د دې غو توجه په نتیجه کې جانب مقابل داسې وانه مت کوي چې ما هغه حساس نقطو ته هم لاسرسي پیدا کړی د کوم چې ته قوی امنیتی تحفظ لاندې دي هغه په ځنګړې توګه بهرنیان پکې وي او ډېر بل مهمه خبر ده د استخباراتي مثلا څنګه جانب مقابل دغه استخبارات ترلاسه کړ دغه خبرې ترلاسه کړ چې نن په دغه محل کې په دې شان غونډه ده او په دې رقم خلک ورته راټولېږي اگر هر څه ثبوتاش کړ خپل هدف ته ورسیدل نو موږ ویل شو چې اصلا د رسول خبرو اترو سره تړاو لري
او بل مهمه موضوع دا متاسف د قوت خي غزوفه د خو نو استراتیجیک فکر پور مربوطه یم چې دوی په دغه رقم حمله کې په حمله کې تشریفاتي خبره نشته په جنگ کې تشریفات نشته چې څوک ته وژنې ورته چې ډیر وبکه په دې مرمۍ دی ولم په هر ځای کې چې د دښمن لاس ورسېده او ضرر یې ورسول هغه هدف دی دک ملکی اهداف دی دک نظامی اهداف دی ولی په تعریف دی جنگ کې جنگ باید ملکی اهداف نه لري وي ای ملکی خلکو دی وجل نه لري وي ای بګنا خلکو دی وجل نه لري وي ولی په افغانستان کې کومه جګړه چې روانه ده دومره مغلقه جګړه ده چې متاسفانه خپل افغانان د دې په پلان او ډیزاین باندې نه پوي د کوم ځای نه راغلی ده افغان خو یو وسیله ده اونو ولسمشر سوز د تحمل شوی جګړه یې نو پردی هوته به مسخته وي مختلف خوونه افغان استعمالي کې جنگيږي ولی ضرر چاته دی خپل افغان ته اوس په دې کې دغه وځ چې دومره خطرناک شوی ده او د مشکلات سره مخ ده د پی وخت لیدرشپ په خره رهبری او په پلان پورې هم اړه لري موګه پرستی امور کې څوک لرو چې په درک د اوضاع سره د حالات کنټرول کا خلکو ته تحفظ ورکا خو پاکستان کې مثلا ویل کې د کنټرول بغاوت څه دی ورته وایي هغه کنټرول انسرجنسی پاکستان کې د کلمه ډیر کارول کې دي په ډیپلوماټیک ماحول کې افغانستان کې لکه دغه کنټرول وته بغاوت تاسو ولې چې مدیریت کې کنټرول ولې سي امکانات شته دغه حالت کې بارره نه بده ځنې عوامل د دې مصیبت خپل په افغانانو کې دي په لیدرشپ د افغانانو کې دي په مشرۍ د افغانانو کې دي اوس مثلا ولسی بخنه غوړم ولسی جرګه مسلسل او دفاع وزیر نه سکوي دا نامني بدوم رنه وي او شخص کولای سي دغه یوه موضوع ده دغه کومه جګړه چې په افغانستان کې روانه ده د دغه سی و جګړه ده چې د دې د تصویر د ټولو خلکو په ذهن کې نشته هغه په دې باندې نه پويږي دا جګړه د بهر نه پلان شوې د خاصو اهدافو لپاره ده یو استراتیژیک جګړه ده افغانان په دې کې استعمالیږي هم دا وجه ده چې حکومت پارلمان او نور عوام مختلف نظریات ورکوي د نظریات په بهر سره ده دا وری د بهر سره ده خود کنټرول جلاوی چې په افغانستان کې د کومه زد مهار امکان نشته دی هغه د موږ په ضعیف مدیریت پورې مربوط دی دا ځکه چې تر اوسه پورې یقینا ډیر امنیت په وزارت دفاع پورې مربوط دی چې خو د امنیت خلکو تضمین کا خصوصا د سرحدات په لحاظ باندې ولی ته تر اوسه وزیر دفاع نه لري او که موږ هر څه د پاپشاری وکړو وای چې ولا فکر به پدې کې وکړو چې یو ډیر معقول وزیر دفاع صحنې ته راشي بابا وطن نوران شو خلک تباه شو د مشکلات سره مخ شو او د بلې خانې یو بل نقطه هم دلته شته چې خلک ورته متوجه کیږي په ډیر مصرف یو ځای نیول کیږي په ډیر اسانۍ بیرته کب نشینی کیږي دا زموږ د پاره یو معماده د ملت پاره یو معماده څومره تلفات به دی باندې کیږي څومره قرباني ورکول کی په وجګړه څومره مصرف کیږي هغه ځای نیول کیږي ولی په ډیر اسانۍ بیرته شاته ور ناراضي هغه مراکز نه ساتل کیږي من د جز فرغانی سره بل دی امریکایي قومنداس د خبره کوي څو میاشتې د مخه سي 2015 کې ملکی هدف باندې پریتون ډیری دومره ستراتیژیک فکر کې دی ولري سین دقیقا دوی پویږي او کا زین نور شک به کې دی بسم الله الرحمن الرحیم ز پسر کې تاسو ته او په مس کې درنو غډونوالو ته او د کابل نیوز محترم لیدونکو ته خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم رنجبر صاحب د دغه جګړې غویوه به ته اشاره درلو د زه د سیاسي اړخ غوړم په دې باندې و لاندې تفسیر د سولرم چې د جګړې بعض عوامل خو به داسې و چې هغه د غبنه د جګړې هغه تغییر کړه بعض سیاسي داسې عوامل شته دي چې هغه جګړه چې په افغانستان کې تی وخت پورې روانه و اوس دی و داسې نړیوالې پروژې ته تاثیر لاندې غلې ده چې هغه نړیوالې پروژې استخباراتي او ستراتیژیک اهداف چي دي لکه څنګه کوم چې هغه خلق دی وغوځ نه تصریحات کوي او هغه خلق ته تر مخ د پلان شوی د قصه معلومه وي چې دا قصه په دوه قصه کې څه رقم اهداف تاغلان دي ته تهدید لاندې دي ته ګواخ لاندې دي او تلفات به څومره وي او بل اخر کوم ځای نه به تهدید دي هغه نړیواله پروژه چې په عراق کې تطبیق شوله اغه پروژه افغانستان ته انتقال شوه په دې مخه باندې چې د منځنۍ آسیا هیوادونو ته هم تهدید متوجه کړ په دې خاطر باندې دغه کوم اهداف یو خو باغه جګړه وی چې د افغانانو ترمنځ د افغانانو ترمنځ بروانه وي اغه به هم خپل اهداف هغه کې ګوښی وي یو دا بل پروژه چې دایش په نوم باندې اگر روانه ده هغه د افغانانو د اراده نه او خطه یو جګړه ده چې روانه ده په بین الملل نړیواله سطح باندې دغه اهداف افغانان نشي هغه کولای تعین ولای خو هغه خلق تعجب خبره هم پندې کې هم دغه ده د خلکو سره چې څنګه د خلک ډیر دی وړاندې نه
د داسې رنگ تحرکات او اهداف واغه تر مخ هغه کې وی اعلانوي او بیا په واقعیت کې هغه پمزه کې شواهد هم پیدا کوي یعنی داسې نه چې دروغ وي یو درش کسان په غزنی کې تختول کې مخکې د دونه چې د جګړه د افغانستان شمال ته انتقال شي په دې رابطه باندې تصریحات وتل کله کله په تبلیغات په شکل باندې په مطبوعاتو کې خبرې خلک اوریدلې خو بل اخره دا شی په واقعیت باندې بدل شول یعنی داعش او دغه تحرکات په افغانستان کې ثابت شول چې دا حرکتونه شته دي او د پاکستان یو وخت په ابتدا کې د اصول خبرې روان شولې د سیاسي ډېر شنونکو سره ده ویره واوي چې پاکستان د افغانستان دولت اخفال نکا په دې معنا باندې چې دی وی خونه به د سولې خبرې د اطمینان ورکوي چې زه په طالب باندې ساحه تنګوم او هغه دې ته مجبوروم چې افغانستان ته راشي او په افغانستان کې هلته پاکستان کې ساحه تنګوم تاسو سره د سولې خبرو تکینی خو دې بلې خونه به په حقیقت کې پاکستان بل پروژه په کار چولی وي چې هغه نړیوال ادایش پروژه وي دا به اخیستی وي اوس بعضی خلک په دې باندې په شواهد او تبصره کوي چې دا د پاکستان سره کوم کومکونه چې کیږي دا به لایوازه کومکونه چې ورسره وشول د اصله د دو تشا پاکستان حتما خپل هغه اخیستی دی چشي یعنی د دو په مقابل کې خدمت وړاندې کړی دی یا خدمت وړاندې کوي افغانستان چې ترلاسه کوي څه خدمت وړاندې کوي افغانستان چې وړاندې دا جګړه کوي دا افغانستان خو مشر مو پر دې جګړه دا د کومه کم ترلاسه کوي ما خو چا ته کو خدمت ما وې چې افغانستان په خپل منځ کې یو د افغانانو په خپل منځ کې جګړه ده یو هغه جګړه ده چې د افغانستان د افغانانو د اراده نه پورته روانه ده هغه جګړه پاکستان هغه پروژه اخیستې ده د یو په مقابل کې کېدای شي ما کومکونه چې د امریکانو اوس وښتل اصله وښتې دا شول نوسته دی په مقابل کې به موږ خدمت وړاندې کوي چې دغه پروژه بل اخره مده تطبیقوي په افغانستان کې اوس موږ د پروژه ناری وي چې هم سند وړاندې کوي دغه د امریکای پاکستان ته د پروژه ورکړې ده نه نه دا تحلیل څوک تاسو ته نه وړاندې کوي په هغه کې په ظاهر باندې چې دغه پاکستان د پروژه اخیستې ده او سند لاسلیک کړی دی خو هغه شی چې تفسیر په باندې کوي او هغه شی چې تفسیر په باندې کوي اسناد نو ولې خو هر چې ته بناس او وزیر خونه خریده نه خو هغه اسناد به داس نه و چې هغه وطن عام خلقو ته او هغه په میډیا کې خودل کېدل چې دا ماده پروژه خسته هغه استخباراتي کارونه نو دا خو هغه نه د متصور نه دی شری وشي خو زه داس ویم چې بعضی کارونه سړی په مزکه کې چې روان وي دغه شواهدونه درکولای شي یعنی اوس په افغانستان کې مثلا چې روان دي په بعضی مسایلو باندې دلالت کوي په یعنی دا اصله چې د پاکستان د پاکستان لري افغانستان تر نه نوته او بل اخره ونی ول شوی او بیا بیرته هغه شوی انجینر صاحب اشاره کوي هغه ته یو ول سوالي ورځ نیول کیږي بل ورځ بیرته په شاکی کې دا ټول سیاسي اهداف دي دو په شاکی پروت دي یعنی دا نه دي چې دا شی مجبوریتونه دي سیاسي معاملې دي دو په هغه خوب دي تیر ديار لسکلو د سول سوالي مې ديار لسکاله حکومتونه شنی ولې دا غزنی ناوي ول سوالي او ناوه په هلمند کې د هلمند شمال کې کومول سوالي او پار صورت باندې او هغه خلق ته اوس ما ما په دې خاطر پیدا شوې ده چې د یو لسکاله نه نیول کېدل اوس بیرته ته وته لیدل کړه اوس بیرته انسحاب شوې دي دوغونه یعنی بیرته په شاتک شوې دي د مول سوالي د انجینر صاحب اشاره هم دا اوس بلیر قیمته ونه ول سوالي یو ول سوالي یو لسکاله مثلا نه نیول کیږي یو ورځ بیا نیول کیږي په یو ورځ بیا یو هفته عملته نه پاتې کی ساتلې بشي خو پاتې کیږي نه بیرته په ست سیمه کومه دا ولې یعنی دا خلک لپاره شخص کوي چې څه مسائل شته مسائل شته دي مسائل چې نوی داس په هغه شکل باندې سړی دومره مصارف وکاو او جنگ وکاو بل اخره یو ځای قرباني ورکړ او تلفات ورکړ یو ځای ونیسو به بیرته باندې پښه کوي تاسو څه مسائل به ته دقیق تاسو مشاره وړاندې زوږ دل خول مشکل دي د دې ځای ونیول د قرباني په ورکول سره نور شیان سره مصارف او تلفات ولی باور وکړئ دا چې اگر قوت حالت پی خودل ناممکن نه ده ته ټول افغانستان کې جنگي او ته ډیر ضربتي قوتونه لري چې مثلا خاص قوتونه دي د منګي د کوماندو قوتونه دي دا د منطقې ته ورلګي چې د خپل کارو کې بلر چې بلې منطقې ته وایي د ضرورت ته ټول افغانستان کې منګ دوی اوسه دایو پی خودای نو سو دلته ساختار دی حکومت چې حالت جوړي د خلکو په کومک باندې دغه ډیر مهم ده بعد هغه څو ساختار حالت تثبیت سي صحیح تبیت دکومنت لار ورنر کړی سی دی که دا په خوانی خلک ډیر تجربه لري په خو هم در جنگونه تیر سوی دي در سوی حکومتونه نیول سوی دي برته را سوی دي تر څو چې خپل خلک دې کې کومک ونه کی مګ ډیر جایو کې مثلا اوس مردوبي قوتونه لرو محلي قوتونه لرو دا لرو بعض جایو کې د انتقاد لاندې دي بعض جایو کې د موافقه کار کوي دا دغه قوتونه په سم تنظیم سي حالت چې هغه خلک خپل دفاع وکړي او دولت کومک کوي متاسفانه دلته یو بل ډیر بد فاکتور رول لري
د منګ قوتونه په دغه ډیر لاس کالو کې ډیر ضعیف وساتل سول او ضعیف ساتل کی منګ هغه توان نه لرو د تجهیزات له لحاظه د اراده له لحاظه د منګ سربازان لري د قربانی له لحاظه لري حتی په جنگ کې د تجربه پیدا کړې د تجربه له لحاظه لري د تجهیزات له لحاظه نه لري لوی درسیز ویلې کړه قماندان دی زمینی قوتونو ویلې ویلې منګ څلور جنگی هلیکپټر له روپټر افغانستان کې خو دوی تم ډیره ګوته نیول کیږي دیرش دانی داسې هلیکپټر قبول کړي دی راغه پرواز نسی کولای دوی قبول دا ورته ورکړي دي تاسو دوی ته ګوته منی سي پدې کې یو وای وای سي دوی موږ بوت له لاغه کمپنۍ پورې ال تلړ وی کتل خپلې پرواز سره وکړو دوی قبول کړلې وس خو هم دا خبره هلیکپټرونه مختلف اهداف مختلفو ګټه دي دوی اوس ترانس کې دوی ملامت مثال بخنه غوړم کوم ملامتي ګوته دوی ته نیسو کې د شي زيني وای سي خپل افغانانو کې مشکل وو دوی خپل ملغه منیجمنت اداره مشکل په افغانانو کې هم ستاله نه ممکن دی موږ دوی له چاپلوسي نه واره قبل دي امریکا ویل قبول کړي دا د دې لپاره ته خپنسي ور سره جرمانه کوي منی ور سره یا غیر مسلکی ور کسانو ولی دغه هلیکپټرونه د مختلف اهداف لپاره دي ترانسپورتي غدي د بمباردمان دي د جنگي دي نور شاندي خو وایي چې موږ په ترانسپورتي هلیکپټر کې ماشیندار نصبو به یې لګوات هغه د ساده وشتل کیږي ولی هغه زیره نه لري صحیح ساده وشتل کیږي دغه تجهیزات له خاصه ولی د موږ قوتونه ضعیف ساتل سوی دي کپ دې کوم هدف نه د منګ سلاګانې ستلته مورد استفادی وی او ولې د منګ قوتونو ته نور کوي وړي پاکستان ته ورکی خو بس هغه بل سفر د سفې شاب به سره ولولي قوتونه د منګ د کلشنیکوف په سره و ساتل سول هغه پیزش پاکستان فدی اردو سیدی سي ډیر مهم دی هغه ثقيله غزي دي صحیح راکټ د مثلا توپچی د سینې درو تیاری نه درو استکاب نه درو دغه نه درو ټانکونه نشه راکټونه خو نه درو سي تاسو ډیر ساده مثال وایم د خپل تجربه نه زه یو وخت په کانفرنس کې په راس کې د هرتلو هم قایریده د ډاکټر سیب نجیب الله وکړه په هغه وخت کې نمائنده د پاکستان راغی په ډیر وخت نه مشه په چې د افغانستان او پاکستان منځ کې جنگ کیږي ولې جنگ کیږي ویل پاکستان افغانستان پاکستان په سکاټ وشتله ده سکاټ راکټ وشتله ده خو موږ وقن و خطا سبام تماس ونیو مرکز سره د نور سره دوی له نه جنگ باندې کیږي پاکستان تمام اورس راکټونه وشتل په کډال باندې په نورستان باندې په دوی باندې هر څومره ورته ویلي بس نه کړ اوس هم یو سکاټ ورته وشت چې پوسی چې موږ یې ولو او چې موږ سکاټ ډیر تخریبات کوي نسبت د راکټو ته نور هغه د کار نه کوي اما هغه سم سو پاکستان نور راکټونه وشت ولی موږ درو د راکټي قوا اوس نه لرو او توپ نه لرو چې ویبلو ینه تاسو یې د پلوی لاس هم دغه ضعیف ساتل پلوی لاس موږ ضعیف ساتل سوی یاستو موږ په دې جنگ کې امر ته قوتونه لرو ساده چې غلط ته چې ذکر دلته لګو کله حالت لګو هلیکپټر نه لرو نور نه لرو کوم یې سم ته چې کړو د قوت د داسې دښمن لمین زړل یا شکست پر کول ساده خبر و پټول وشه موږ د قومندان نه درو مخصوصا مثلا د مراد علی مراد ته د ورزې د قومندان ده د مخ په خونه قومندان ده ژوند دې جنگ بچو کې تیر شوی ده نو مګر څه د تلاس کې تجهیزات نه مونږ دلته ډېر مهمه خبره ده دا چې بعض خلک اهداف دادي چې دغه جنگ دلته ډېر طولانی او ساتل سي دغه منطقه باید متشنجه وي دغه منطقه باید دلته د تروریزم خطر همیشه موجودي چې همسایګان ودرسي همسایګان په یو کې کله کله لمدیلارنه باید وګیا غم کو مجازات هم کو ورن هغه کې خلقو تشنج دی کوي په خوري ونه د زین کتابونو کې وې زلو قدرتونه په زینو سیمو کې د جګړې د امدی لپاره شروع کړي د موږ سیمه اقتصاد به د موږ سیمه د موقعیت لحاظه د مهمه سیمه ده دغه خاطر بعضی کشو مملکتونه غواړي لدینه د سیاسي استفادې مو کې قرباني منګ ورکو متاسفانه لاند د مخلو بیرته خپل بحث په همدې مسلې راوګرځو